By the name of Allah, who is the most merciful and the most compassionate, who is the King of Kings and who is the Creator of the creatures. So once again, welcome back, and I hope everyone will be fine and safe and sound. So today we are going to study Grade 12 English book, Unit 2, Lesson 2 and 3, Part 3 on pages 19 and 20. دولای څښتن تعالی په نامه څوک چې بخښونکی او پوره رحم لرونکی دی. ګرانو زده کوونکو، یو ځل بیا ښه راغلاست. په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ یاست. نو نن ورځ موږ تاسو د دولسم ټولګي د انګلیسي د مضمون دوهم څپرکی د دویم او د دریم درس دریمه برخه لولو په 19 او 20 پاڼو کې. په دې دواړو پاڼو کې موږ تاسو دغه دریمه برخه ولولو او په دې هیله چې په تیر درس کې به څه مشکل نه وي، خو بیا هم یو ځل بیا کتنه به په تیر درس باندې وکړو. In the previous lesson we have studied one section and that was grammar. که هیر سوی مو نه وي، تېره ورځ موږ تاسو یو درس ولوسته، یو موضوع مو ولوستله او هغه هم د ګرامر په اړه وه، د انګلیسي ګرامر. زموږ تاسو تېره موضوع هغه ټک کوېسچن و. ګورې موږ تاسو ټک کوېسچن ولوسته چې دا یو کوچنی سوال ده د مثبتو جملو په آخر کې. موږ تاسو یوازې مثبتې جملې پرون ولوستلې او په آخر کې موږ ورته ټک کوېسچن ورکوو او موږ تاسو ولوسته چې هر کله جمله مثبته وي نو د دې ټک کوېسچن باید منفي واوسیږي. مثلا زه وایمه I teach English. حال ساده زمانه کې I teach English، زه انګلیسي تدریس کوم. دا مثبته جمله سواله. د دې ټک کوېسچن باید څه شي؟ منفي شي. اول باید تاسو سبجیکټ پیدا کړئ. سبجیکټ څه ده؟ I. د I سره باید موږ تاسو ډو وایو او که ډز وایو. دا موږ تاسو لوستي یو. د I سره باید څه وایو؟ ډو. مګر په منفي حالت کې باید څه وویل شي؟ ډونټ باید وویل شي. آفرین. زه اوس وایم I teach English don't I. کله هم چې ډونټ ویلې د هغې څخه وروسته باید سبجیکټ بیا ځلې تکرار سي. نو سبجیکټ زما I په آخر کې بیا هم زه څه وایم؟ I وایم. I teach English don't I. دغه ډونټ I دې ته څه ویل کېږي؟ ټک کوېسچن. عموما کله چې موږ تاسو دغه ټک کوېسچن کوو، پوښتنه کوو، نو زموږ تاسو تمه یا توقع دا وي چې ځواب باید موږ ته په یس باندې راکړل شي. اگر چې موږ تاسو منفي ځواب په نو باندې هم ویلی سو، مشکل نه لري. دا زموږ تاسو د تېرې ورځې درس و. نو اوس هم تاسې خپلې کورنۍ دنده راواخلئ او پر میز یې کېږدئ. آفرین. احمد الله کورنۍ دنده راواخله. آفرین آفرین. څه مشکل خو به نه وي په تېر درس کې، ستونزه نشته. مهرباني. آفرین. Let's move on. برای حمایت از ما چینل بیگم اکاډمۍ را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. Yeah, let's get started. In today's lesson, we will study one section and that is grammar. نن ورځ به موږ تاسو یو برخه ولولو او هغه هم ګرامر دی. So let's move on. Grammar. Part A. Look at these situations and then write a sentence about each one. The sentence must contain had been plus the past participle. The first one is an example. For example, in number 1 I say, you went to a bakery to buy some bread. However, there was no bread. What happened to it? Now I say, it had been sold. Next, in number 2 I say, your car was very dirty when you left it in the car park. When you came back after shopping, it was like new. What had happened to it? Now I say, it had been cleaned. In part A, نورازو معناته look at these situations and then write a sentence about each. دغه لاندې حالتونو لاندې جملو ته وګورئ او د هر جملې لپاره به تاسو یو نوې جمله ولیکئ. The sentence must contain had been plus the past participle. کله چې تاسو دغه نوې جمله لیکئ نو ستاسو جمله باید had been او د هغې څخه وروسته د فعل دریم شکل ولري. یعنی په جمله کې به had been ووایئ ولیکئ او د had been څخه وروسته به تاسو د فعل یا د verb دریم شکل استفاده کړئ. The first one is an example. نو لاندې تاسو یو مثال درکړل شوی ده، مثال ته وګورئ
بیا به تاسې نورو جملې ولیکئ د هډ بین سره او د هډ بین څخه وروسته به د فعل دریم شکل استعمال کړئ. نو راځو لومړۍ جملې ته. Yeah, listen, in number 1 I say, you went to a bakery to buy some bread. وای ته یو نانوایي ته تللی وې چې ټیکله یا ډوډۍ واخلې. However, په داسې حال کې چې there was no bread, هلته ډوډۍ نه وه، ډوډۍ خلاصه سوې وه. What had happened to it? چې شی هلته واقع سوي و، څه شوي و؟ نو تاسې باید دې سوال ته ځواب ورکړئ. په خپل ځواب کې باید هډ بین استعمال کړئ او د هډ بین څخه وروسته د فعل یا د ورب دریم شکل استفاده کوي. ګورئ په دې قوس کې لاندې موږ تاسو فعل راکړی ده. فعل څه ده؟ سل. سل یې لومړی حالت ده. تاسې باید د دغه فعل دریم شکل په جمله کې وکاروئ. نو زه وایم it had been sold. د ډوډۍ په اړه غږیږو نو د دې لپاره باید سبجیکټ it استفاده شي او د هغه څخه وروسته باید had been استفاده شي او د هغه څخه وروسته د فعل دریم شکل. فعل زموږ تاسو سیلو مګم د فعل د دغه فعل کوم چې سیل ده د دې دریم شکل په انګلیسي کې sold ده. نو زه وایم it had been sold. Number 2. Your car was very dirty when you left it in the car park. When you came back after shopping, it was like new. What had happened to it? Clean? ګورئ سوال یې راکړی what had happened to it. موټر ته څه شوي وو؟ نو تاسو په دې قوس کې وګورئ هلته یې یو فعل راکړی. زموږ تاسو فعل یا ورب څه ده؟ کلین ده. دې سوال ته تاسو باید ځواب ولیکئ. په خپل ځواب کې باید تاسې had been وکاروئ او د had been څخه وروسته د دغه فعل کوم چې کلین ده د دې دریم شکل استفاده کړئ یا استعمال کړئ. زه اوس وایم it had been cleaned. د موټر په اړه غږیږو نو د موټر لپاره باید څه ووایو؟ it. د it څخه وروسته وایم had been او د had been څخه وروسته د فعل دریم حالت. فعل موږ تاسو راکړی چې هغه کلین ده د دې دریم حالت څه ده؟ cleaned. Let's move on. مخکې ځو. In number 3, you left your house this morning and you saw a dead cat in the road. What had happened to it? وای تا نن سهار ته کور څخه چې بیرون ووتلې نو تا یوه مړه شوې پیشکه ولیدله. وای څه شوي وو یا څه واقع شوي وو؟ زه وایم the cat had been killed. پیشکه وژل شوې وه. تاسو وګورئ په قوس کې راکړی فعل هغه څه ده؟ هغه کل ده. کل ساده حالت یا لومړی حالت ده. په دریم حالت کې باید موږ تاسو ووایو killed. The cat had been killed. نو د پیشو یا د پیشکې په اړه غږیږو باید موږ تاسو سبجیکټ څه وي د جملې؟ cat. د هغه څخه وروسته had been وایو او د had been څخه وروسته د فعل دریم شکل هغه څه ده؟ killed. Number 4. When you went to school yesterday morning, there was a hole in the road. When you returned after school, it wasn't there. What happened to it? Now, here you have to answer, you have to write a correct statement for this question. And in your answer, you have to use had been plus third form of the verb. Now, what is the verb here? Here we have mend. So I say, it had been mended. Now, the subject is it. After it, you have to use had been. And after had been, you have to use the past participle form of the verb. Or we can say third form of the verb. The verb is mend. So the third form of mend is mended. Let's move on. Number 5. When the headmaster left the school at 1:30 p.m., all the lights were on. When he returned at 7 a.m., there was no lights on. What had happened to it? Switch off. ګورئ موږ تاسو سوال راکړی what had happened to it. څه واقع شوي وو؟ وایي په تاسې به دې سوال ته ځواب ورکړئ. ځواب مو باید د هډ بین سره وي او د هغه څخه وروسته د فعل دریم شکل استفاده کوي. فعل موږ تاسو ته راکړی وګورئ هلته لیکلي switch off. نو د switch off تاسې باید دریم شکل استفاده یا استعمال کړئ. Now, in part B وګورئ زه ورته همدې ته ځواب ورکوم. زه وایم چې it had been switched off. د switch off دریم شکل څه ده؟ switched off. یعنی دغه switch ته به ایډي ورکوي او off به هم په خپله ولولئ. Next, in part B,
Make questions and answers using the words that you are given. The first one is done for you. ولاندې تاسې هم سوال ولیکئ او هم ورته ځواب ولیکئ. مثلا لاندې لیکلي دي نمبر 1 knocked at the door. د دې څخه تاسو باید لومړی یوه پوښتنه جوړه کړئ. Part A, now I say you knocked at the door, didn't you? دا یو مثبته جمله ده په تیره زمانه کې. وګورئ you knocked at the door مثبته ده. نو دې ته باید موږ تاسو اول ټاک کوېسچن ورکړو. ټاک کوېسچن موږ تاسو په تیر درس کې لوستی وو چې د مثبتې جملې ټاک کوېسچن باید څه وي؟ منفي وي. نو دا تیره زمانه ده نو باید موږ تاسو پکې did استعمال کړو. نو زه اوس وایم didn't you. Now this is an affirmative statement with simple past tense, so the tag question should be negative. په تیره زمانه کې دا مثبته جمله ده نو تاسو اوس باید ورته منفي ټاک کوېسچن ولیکئ. زه اوس وایم you knocked at the door, didn't you? Yes, I did. Number 2, broke his wrist. For this statement, for this phrase, first you should write affirmative statement, then you should write negative tag question. For example, he broke his wrist. Now this is an affirmative statement, so the tag question should be negative, and this is simple past tense. In simple past we have to use did. Now I say didn't he. دا بیا هم په تیره زمانه کې مثبته جمله ده نو ټاک کوېسچن باید ورته منفي وویل شي او په ټاک کوېسچن کې باید لومړی didn't موږ استفاده کړو ځکه چې جمله مثبته ده نو ټاک کوېسچن یې باید منفي اوسیږي. په ځواب کې ورته وایم yes he did. Next, number 3, flew to Herat. First, make a tag question for this phrase. They flew to Herat, didn't they? Yes, they did. Number 4, rung the wrong bell. I rung the wrong bell. Didn't I? Yes, I did. نو دغه پنځمه جملې ته باید تاسو یو ټاک کوېسچن ولیکئ او ځواب یې تیار لیکل شوی ده نو یوازې ټاک کوېسچن ورته ولیکئ. ټاک کوېسچن به کومه سي ورته ولیکئ؟ یوازې منفي ټاک کوېسچن. ولې؟ ځکه چې دغه جملې مثبتې دي. So let's move on. Number 6, cut the cake. For this phrase, first, make an affirmative statement. For example, you cut the cake. So now this is an affirmative statement with simple past. So you have to use a negative tag question for this statement. Now I say, didn't you? بیا هم دا یوه مثبته جمله ده په تیره زمانه کې نو ټاک کوېسچن یې باید منفي اوسیږي او په ټاک کوېسچن کې باید موږ تاسو ډېر استفاده کړو. You cut the cake, didn't you? Yes, I did. Yeah, the rest you should do that, okay? دغه لاندې به تاسې ترسره کړئ. اوومه شمېره او اتمه شمېره. راځئ دغه خپل درس به راټول کړو چې نن ورځ موږ تاسو څه ولوستل. In today's lesson, we have studied tag question. موږ تاسو نن ټاک کوېسچن ولوسته او همدارنګه موږ تاسو had been plus د فعل دریم حالت ولوسته چې څنګه had been او د فعل دریم حالت ولولو او څنګه یو ټاک کوېسچن جوړ کړو. نو دا زموږ تاسو د نن ورځې درس و. که هېر کړی مو نه وي موږ تاسو لوستی وو چې had been به وایو او د had been څخه وروسته د فعل دریم شکل وایو. For example, I say I had been taught English and etc. نو په دې هیله چې کوم سوال به یا پوښتنه به نه وي. پوښتنه نشته، هېڅ ستونزه نشته. ښه، آفرین. یا so wish you all the best. Have a nice time. Bye. نو ښه ورځ ولرئ، ښه وخت. So this is time for your homework. نو ستاسو د کورنۍ دندې وخت راغی. زه باید تاسو ته خپله کورنۍ دنده وسپارم. Write a topic about a famous person. د یو مشهور کس لپاره به تاسو یو ټاپک یو موضوع یا مقاله به ولیکئ. کوشش وکړئ چې په دې خپله مقاله کې دا کوم ګرامر څه موږ تاسو ولوسته هغه باید پکې ذکر کړئ. So wish you all the best. Have a nice time. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.